دا روبوټونه په خوا په روختونونو کې د ککړتیا د پاکولو او ختمولو لپاره کاریدل، خو اوس د هوایی ډګر په ترمینل کې کاریږي چې پاک یې کړي. روبوټ خپله لار مومي او پر هغو ځایونو پام کوي چې د خلکو ډیر لاس پرې لګیدلی وي. دا روبوټ خورا ډیره وړانګه کاروي. وایروسونه د دومره ډیرو وړانګو سیستم کې نه پاتیږي، د زیاتېدو یا کاپي کېدو مخه یې نیسي او وژنې یې. د دې روبوټ د روښانېدو او کار لیدلو لپاره خوندي لاره دا ده چې د خونې له کړکۍ ورته وګورو. په لومړیو څو ثانیو کې چې روښانه وي، په خونه کې د پوټکي د سوځېدا بوی پیدا کیږي. دا بوی د هر هغه څه دی چې شاید شاوخوا وي. نو د کومې پیښې مخنیوي ته دا روبوټ باید داسې وخت کار وکړي چې په خونه کې څوک نه وي. خوځښتونه او سنسرونه یې بیا بیا دا ګوري چې ناڅاپه څوک راڅرګند نشي، خو دا روبوټ خورا چابک دی. دلته په هوایی ډګر کې دا روبوټ په 2.5 ساعتونو کې اصلا 3000 مربع فوټه ساحه له ککړتیا پاکوي. جارونه کوي، بلکې ویروس پاکوي. نو غوره ده چې تشناب ته یوسئ، پاک کړئ او بیا به پاککارانو ته خوندي وي چې ورشي او هغه ځای پاک کړي. داسې ښکاري چې په هوایی ډګر کې په هغې ټولې لارې چې تاسو پرې ځئ په دقت پام شوی. On escalator handles. نخی پر تکمو ټوکران د برېښنایي زینو پر لاست یو، نو د باکتریاو ضد سپرې باندې فکر وکړئ، خو د وایرس له نظره. تاسو یې د برېښنایي زینو پر لاست ووهئ او دا درته تر 2 میاشتو له وایرس پرته د لاس وهلو موقع درکوي. موږ یې تخنیکي ګورو. زموږ تخنیکران یې پرله پسې څاري چې پر دغو برخو څومره وایرس شته او دا یقیني کوي چې په بېلابېلو ځایونو کې ایښې ټوکران سم کار کوي که نه. دا د لفتونو پر تکمو دي، پر برېښنایي زینو دي، او تر ټولو مهم د بکس وړونکو کراچیو پر لاستو هم. د ماسک تړل جبري دي. د خوندیتابه نورې نښې لکه کامرې چې د انسان د بدن تبه ګوري اعلانېږي، خو یوازینی شی چې نه تر سترګو کېږي سپرلی دي.